طارق بن زیاد په نصاب کې دومره ډېر مشترک شول سوې دي چې هم د انګریزي په کتاب کې طارق بارنز هیز بوټس او هم د اردو په کتابونو کې چې طارق خپلې کشتیا جلا دیتا ہے دغه په سرلیکونو دا به موږ ویل نو دا په کشنیوالي را شول سوې چې کمی مبالغه او کم غټ غټ خبرې چې د په اړه په دا نصاب کې وي هغه چې پرسته ما تحقیق وکړ دا یو شی هم نسته چې اسرنګ لیکل سوی دی او اسرنګ خبرې را روان دي دا سړی هم د غرنګ بیا متنازع سوی دی په تاریخ کې ډېری خبرې پس لیکل سوی دی ځینې وایي چې دا طارق سی دا د زیاد زوی و دا د بربر قبیلې د شمالي افریقا یو جنگره قبیله و چې مسلمانان سوی و له دغه پښې څخه و ځینې ګر سره یارانو لکه ایرانیانو چې لاس پکې ولی دی وایي دا ګسه د همدان ښار و ایرانی و ځینې وایي چې دا د یمن عرب وی د هزرموت سیمه چې دا د دغه یادیږي نو دارنګه طارق بن زیاد ځینې وایي چې بربرای و ځینې وایي چې د ایرانی و ځینې وایي چې یمنی عرب وی غرض مدا دی چې د ایرانیانو په دغه کور ودان چې د دنیا د تاریخ هر غټ سړی په خپل ځان ګټ کړی دی او ډېر وختي دا کارونه کړی دی نو دا هم د یو ځوندي کوم مثال وي چې خپل تاریخ پراخوي زیاتوي که له درواغو ډک وي هم نو خپل نوم په غټوي طارق بن زیاد په اړه ویل کیږي چې په 1680 اسویم کال د الجزایر یو صوبه د وهران ورته وایي په دا کې زو کړی و له 1550 هجري قمري کال سره دا کال برابرېږي نو د هلته د سلطنت امویه شهریت لري یعنی د امویانو بادشاهي وي دا سړی خپل ژوند کوي او دا کم نسل چې د دغه بربر یاد سوی دی نو دا په شمالي افریقا کې د مسلمانانو یو جنګره پښه ده په اوس وخت کې دا ډېر جنګره خلک یادیږي هغه زمانه کې هم چې کله دوی مسلمانان سوي و بس جنګونه و د الجزایر دی مراکش دی تیونس دی دا کاموس په دا سیمه کې آباد دی نو د المغرب په نامه و دغه سیمو ته نوم ورکول سوی دی دی ویل کیږي چې د المغرب سړی و کله چې د بنومیه جرنیل موسی بن نصیر په افریقیا صوبه کې گورنر و نو دا سړی هم د هلته په خپل فوج کې له ځانه سره د یو نایب په توګه لګولی و د خپل صلاحیتونو پر بنیاد دا د کشنیوالي ژوند سی دی زده کړه سی ده دا ګرده په تیارو کې ده څوک څه وایي څوک څه وایي نو دلته چې کومې خبرې کیږي هغه هغه روایتي دي چې روایتي زده کړې کړي وي بس بیا نو د تورې چلول او د جنګ د نیزې دغه سپاګري سی ورته وایي فني سپاګري په دا کې ښه شهرت ترلاسه کړی و نو ځکه دی ده موسی بن نصیر نایب ټاکل سوی و څوکه څوکه دی داسې شهرت ترلاسه کوي دا ده نگرانی کار یعنی یو شی خوندي کول په دا کې دی ډیر زورور وي چاته چې کم کار په لاس ورکي او د ده تر سایه لاندې وي هغه بیا محفوظ هم وي خوندي هم وي دغه د نگرانی په کار کې دی شهرت پیدا کوي نو د مراکش یو ښار وي تنجه ورته وایي په دغه کې بیا دی د یو سربرا د یو ګورنر په توګه وټاکل سي د دغه سفارش هم ځینې خلک لیکلی دی چې موسی بن نصیر یې وکړي په اسپانیا کې د ویزیکوت باچا زمانه وي نو دا دوی چې چیرې پاچا وي دا بس په مابین کې یو 14-15 کیلومتره دریاب یا سمندر دی له اخوا څخه بیا اسپانیا ورته وایي دغه ښار وي د یورپ دا نن سبا سپین ورته وایي په دې باندې د عیسایانو پاچاهي وله نو د کاونټ جولین نومي سړي چې له دغه دربار سره تړلی و جبرال د راډرک نومي سړي پاچاهي وله دغه په خپل دربار ته دا نجونه راوستلې د خلکو دا قاعده وه چې په دربار کې آداب زده کړي او زده کړه وکړي نو د دغه کاونټ جولین لور ښایسته وه دغه راډرک لاس ور اچولی و دې ناره جوړه کړې وه دا خبره چې پلار ته ورسېده نو په دغه سلطنت کې یا په دغه پاچاهي کې ډېرې نارې جوړې سوې ډېر بد بغاوت پیل شو د راډرک خلاف دغه کاونټ جولین سې دی دا ویل کیږي چې دی خواته تر دریاب راپورې وتی او موسی بن نصیر ته راغی موسی بن نصیر ته دغه کاونټ جولین بلنه ورکوي چې ته راسه موږ له دغه ظالم اخلاص کا موږ به د پټه مرسته وکړو دا سړی پر موږ زیاتوب کوي زموږ پر اولاد باندې زیاتوب کوي هیڅ یو رحم نسته په کې او هیڅ یو انصاف نسته په نظام کې نو ویل کیږي چې موسی بن نصیر طارق بن زیاد راغوښتی و له دغه سره مشوره کړې وه او دته ویلي و چې پر دغه خوا به ځې او دا سیمه به وایې 28 اپریل وي د 1811 اسویم کال روان وي دا سړی چې دی د شمالي افریقې پر خوا باندې له خوا څخه پر دا جبرالټر ورته وایي پر دغه دریا باندې مخه ورکوي په کښتیانو کې 9000 لشکر ورسره یې روانه ځي
نو دلته تاریخونه لیکلي دي چې دا د دو د موسی بن نصیر په ګډه مشوره باندې دا کار سوی و خلیفه نوی خبر کړل سوی. دا شایعات لري بیا پر مخ درته واضح کوم چې د دوی او د خلیفه تر مابین تعلقات پر چیش خراب سوی و. دغه خاص نقطه ده چې د دوی دغه تعلقات خراب سوی و. نو دا سړی له یو اووه زره لشکره سره روان سي تر دا جبرالټر چې نن سبا ورته وایي جبل الطارق توری استعمالېدی، یعنی د طارق غر دا جبل الطارق جبل الطارق وای. بیا وروسته په انګریزي کې جبرالټر نو ته واوښتل سو دا تسمیه له هغه ځایه وایخیستل سوې ده. نو د دغه فوج چې کله په دریاب پورې وځي دلته بیا دوې درې خبرې کړي چې دوی خپل فوج ته ډېر پرجوشه تقریر وکړي او وایي چې دا یو ظالم باچا دی، دا بهو د دغه یو لک فوج دی او موږ ګرد اووه زره کسان یو. نو شاته چې کوم دریاب دی دا زموږ زیاته تګ نسته. نو ځینې خبرې بیا داسې لیکل شوي دي موږ ته خو نوګه څه په نصاب کې هغه ما درته وویل په انګریزي کې تورې استعمالېدی چې طارق بنز هز بورډس دغه کښتیانې طارق وسوځي. نو ویل کېږي کښتیو ته اور ورکي او خپل فوج ته وایي چې هغه د تګ واپسي لاره مه دا د ختمه کړه، بس مخامخ لوی لشکر دی او موږ یو، شاته دریاب دی، بس بله لار نشته، جنګ به کوو. نو دغه د سپین د تاریخ چې هغه تاریخ هغه زمانه کې چې اسپانیا ورته وایي دغه جنګ کېږي، داسې عسکري صلاحیت پکښې وي، دا ګرد فوج ښه زړورتیا او په ښه مړانه باندې جنګ کوي. د اپریل دیرس تاریخ وي، په دا کښتۍ چې وي دی وسوځي او پر دغه خوا باندې د جهاد ناره پورته کړي او پر مخ ورسي. نو دغه اووه زره لشکر چې دی دا جنګ روانېږي په 19 جولای 1911 کې له یوه لک لشکره سره مشلي له زریک باچا چې وي دا په جنګ ورسره اخته وي. نو په دغه کې هغه د ده ښه میړه چې وي راډرک ویل کېږي دا ووزل سي. دارنګه دا سیمه چې ده د دوی تر تسلط لاندې راسي، تاریخ لیکلی دي چې له 1911 څخه تر 1918 پورې مسلمانانو ویسی ګوتک چې نن سبا یې پرتګال بولي او دغه اسپانیا چې نن سبا یې سپین بولي دا سیمې په خپله باچۍ کې راولي. دغه طارق بن زیاد کمال دا کړی وي چې څلور برخې خپل فوج وشلی وي، ځینې پر کرتبه باندې برید کوي، ځینې په خپله په ټولېدو باندې برید کوي او د ټولېدو پر خوا چې کومه فوجان پرمختګ کوي د دغه سپاه سالار دی په خپله وي، دا لشکر سي وي دا پر مخ ځي او دا سیمې لاندې کوي او دا ټولې د شمال پر خوا باندې بیا مخه کوي. دا خوا ته ځي هلته بیا ګواډال جارا دارنګ نومان یادېدل، استورکانه دا نومان یادېږي، پر دا سیمه باندې ورغځېږي، دا سیمې وهي او دا سیمې تر خپل تسلط لاندې راولي. یو کال قدر دا طارق بن زیاد دالته د ګورنر په توګه ناست وي چې کله موسی بن نصیر ور راورسېږي نو دالته بیا دوی باچا طلب کې خلیفه یې وخت ولید بن عبدالملک سي دی، ولید بن عبدالملک یې طلب کې چې راساستی. اوس نو د دوی دواړو دغه ځای پرېښول، ویل کېږي موسی بن نصیر خپل زوی عبدالله بن موسی دالته وټاکي کښېنی او دوی دمشق ته روان سي په لارې. تاریخونو لیکلي دي چې د طارق بن زیاد او د موسی بن نصیر تاریخ سه تعلقات سي او دا سره خراب و. د حارق نومي سړي سره هم د دوی تعلقات خراب وي، دا په عربي تاریخونو کې لیکلي دي. نو کله چې دا خبرې مخته راځي نو دوی پر یو صندوق باندې سر اړوي، د سرو زرو صندوق وي که یو تخته وي که یو میز وي. ویل کېږي چې طارق بن زیاد په دا کومې سوبې چې ترلاسه کړي کوم غنیمت چې په لاس ورغلی په دا کې دا صندوق هم وي یا دا میز وي، ستوري داسې استعمالېږي. وایي دا هغه میز او صندوق دی چې په سرو زرو جوړ وي او د سلیمان علیه السلام په لاس کې وي. نو پر دغه دوی سره خوړلي وي. دا خبره هلته خلیفه ته رسېږي، خلیفه دواړه راغواړي، دواړه معزوله کوي. دا خبره یاد لري، موسی بن نصیر زخم ګورنری واخي، له طارق بن زیاد زخم واخي. نو دا د دوی د تعلقاتو خرابي، د دوی له غټو اودو څخه محرومه کېدل. په 1918 کې دغه عبدالله بن موسی ووزل سي. نو موسی بن نصیر چې دی دا ډېر خوابه دی وي، سخت مزاجه سړی یادېږي طارق بن زیاد. دغه یو کال ګورنري یا یو کال باچی سي دا په لاس ورځي، بیا چې دی دمشق لځي هلته ده ته سزا یې ورکول کېږي. دا په تاریخ کې لیکل شوي دي. دوی او موسی نصیر دواړه تړل کېږي و جیلونو ته اچول کېږي، بیا سزاګانې ورکول کېږي، ډېر ستړي کېږي، ډېر سخت زوبلېږي. دا هم لیکل شوي دي. نو یو اندازه خو دا ده چې وایي له 1911 بیا تر 1412 اسوي
کال پوری یعنی 800 کال عدالت مسلمانان بچی کی پر سپین باندې او تاریخ سیدی د دغه حیثیت چې دی دا بیا ورسته داسې مشکوک سوی وي چې متنازع سوی وي که چیرې موږ دغه د ایرانیانو تاریخونه وګورو یا د عربو وګورو د هغو په کتابونو کې دا یوه خبره هم نشته چې تاریخ دارنګه ووایي یا دا خبره په پخلی ورسیږي چې طارق بن زیاد چې خپلې کښتۍ سزلې وې علامه ادریسی ورته وایي د دغه یو کتاب دی څېړونکي وایي چې دا خبره اوله وه ده په دا کتاب کې لیکلې ده چې نزهة المشتاق نومیږي دا تر طارق بن زیاد 1500 کاله وروسته تیر سوی دی بیا دا خبره لیکلې ده نو ځکه و شک ته اړه خبر ده چې طارق کښتیانې سزلې وې اکثره مورخین دا خبره نه کوي چې د کښتۍ سزلې دي که یا نو موږ ته په نصاب کې دا خبرې دارنګه سوې وې چې د کښتۍ د سزلو روایت ګسره پښتانه یې ګسه اوس د متل غوندې کوي وایي ما کښتۍ سزلې دي زیاته څه کوې هغه کوه یعنی زه هم زیاته ورسه ته تیار یم نو دا په پښتو کې لاهم د متل رنګ اخیستی دی هلته چې د ده ماخص دی هغه ته چې سړی ولاړ سي نو هغه لږ له شکه ډک دی نو که چیرې تاسو نور پر مخ باندې د طارق بن زیاد ژوند غواړئ نو دا ډېر له شکه له کړاوونو له سخترو تر موسی بن نصیره پورې ډک دی په 2012 کې د برتانیې یو مرکزی بینک یو د جبرالټر حکومت ته د یو 15 پاونډ نوټ ور جوړ کړی و چې په دې باندې ویل کېږي د طارق بن زیاد تصویر لګېدلی و دا هلته چې د جبرالټر کومه سیمه ده دا اوس هم د برتانیې په پسایه کې ده او سپین همیشه پر دغه باندې ورسره اړي ورسره خوابه دی وي تعلق یې نه وي ورسره برابر نو دا خبره یاد له راستي چې د دغه زمانې دغه جنګره خلک چې دي بیا دونی متنازع سوي دي چې د موسی بن نصیر او د طارق بن زیاد په اړه ویل کېږي چې دا دومره قسم پرسی دومره غریبي دومره وچ ژوند تیر کوي چې دواړو به د ماجه تر مخ له خلکو زه پیسې غوښتې یعنی داسې په کرجن پاته سو ځینو لیکلي دي چې موسی بن نصیر داسې و ځینو لیکلي دي چې طارق بن زیاد داسې و ځینې وایي چې دواړه په دارنګ حالت کې مړه سو چې هیڅ یو ښېګړه هیڅ یو راحت یې نه لیدی او خو ما تاسو ته ویلي وو چې د حجاج بن یوسف په زمانه کې محمد بن قاسم چې و دا چې کله سلیمان بن عبدالملک کښېنستلی و نو هغه له دغه کورنۍ زه پور اخیستی نو دارنګه د دوی زخه هم دا ګورنري اخیستې وه دا سختې سزا یې ورکړې وې له دې خلکو زخه بد کېدل نو که چیرې سړی د طارق بن زیاد ژوند هم سم وڅېړي هغه هم له داسې مصیبتونو ډک دی په 1920 اسویم کال کې په دمشق کې دا سړی داسې د ګمنامۍ په حالت کې وایي مړ سو د 101 کمری کال روانو نو 50 کاله تقریبا عمر زده د غسړی تیر کړی دی ژوند چې د کم حیثیت سره راپورته سوی دی او په کم حیثیت باندې بیا ختم سوی دی هغه خاص وجه لمه یې رس واغه داد چې باچا یا لخلیفه زخه پر سپین باندې د برید کولو اجازت نه وخصل سوی هغه زکه خو بده سوی دا د دو د موسی بن نصیر پر تعلقات باندې دا کار سوی ځینې مورخین خصوصا عربو لیکلي دي چې دا اجازه غوښتل سوی و هغه اجازه ورکړې و چې ورسی خو دلته چې بیا کله د خوابدۍ ځای راځي نو ویل کېږي چې باچا ورته وویل چې تاسې دا سیمه نیوله تاسې له ما کله اجازت اخیستئ نو د خلیفه یې وخت اجازت ستاسو نه اخی نو تاسو به دا خبرې اوس وړاستئ تاسو به دا سزا وړاستئ ځینې وایي چې پر دا مال غنیمت باندې سره خوړلي وو ځینې وایي چې څه یې پټ کړي وو چې خپل خپل وړي وو پر دغه یې سزا یې ورکړې وې غرض دا چې وروستی ژوند د طارق بن زیاد هم تر ډېرو کړاوونو لاندې دی او دغه رنګه موسی بن نصیر هم ډېر خراب سوی دی نوره څېړنه تاسو پخپله وکړئ چې له دوی سره څه سوي.